جی که درمنو کتون کو ما سرا سلمان شنواری موجود دی په کوهات کچری چوک کې دل جی کې بو د امن او اتحاد د نن چکم د امن باره کې احتجاج او دی باره کې به هم تپوسونه کوو دینا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شنواری صاحب څنګه خیر دی؟ جی بالکل. جی دا امن باره کې مو خبره وکړو چې د پښتون چکم امن دی دا به څنګه راځي؟ دا به جی الله رسی چې مو خپل ځان ته آواز وچتو، دا به الله رسی چې مو ډلرې پرېږدو، مو یو بل ته خیال کوو، دا به الله رسی چې مو د بهر نه سړی بار سړی والا ډایرکشنس پرېږدو او مو خپل اختیار چلاوو په خپل ملک کې، نو هغه وخت به بیا امن رسی، هغه وخت به بیا ترقی مو ته ملوي او هر یو شی به کېږي انشاءالله. زموږ چې کوم مشران دي د ملک والا هغه که تاسو وګورئ ډالر پسې منډې وایي او امن نه راولي، نو دې برې کې تاسو څه؟ دا خو جی دا د پاکستان یو ډېره غټه مسله ده چې موږ ته ښه لیډر ملوېږي نه. دې نه پهله هم 10 کال مو دهشتګردۍ کې تېرې کړې د پردي جنگ کې، آ پردی جنگ مو وکړو، هغې کې نقصان مو وکړو، جانی نقصانونه مو وکړو، ډالرې مو واخیستې او هغې نه زیات مو نقصان وکړو. اوس هم اب مغه کیسه ده چې مو د بهر د امریکې او د نور ملکونو خبرې اورو، مو د هغو په ایجنډې چلیږو، مو به د هغو ډایرکشنز خلو او هغې د لاسه کوم دا مو ډالر تم هغه کوو تمه کوو او هغې د لاسه مو ټول غر کیږو، مغې د لاسه مو ته امن هم نه ملوېږي. شنواری صاحب دا لیډر چې بدل شي نو تاسې شي امن به راشي په دې ملک کې، حالات به ښه شي؟ تاسو صرف دا وګورئ چې 2013 نه پست پاکستان کې امن و دې کې خوش شک نشته کنه جی. دا ویلې و دا ځکه و چې موږ خپل سرزمین پردي ملک ته نه ده پرېښې چې تاسو مو ملک استعمال کوي په بل ملک باندې بمباري وکړه. موږ پردي ملک باندې بمباري نه کوو، نه بل چا پردی جنگ کې مو هغه کوو شرکت کوو، ځکه موږ ته امن ملاو اوسه پورې. اوس بیا دو هغه شروع کړو نو هغې د لاسه امن بیا لاړو. حکومت ته څه پیغام ورکوي؟ حکومت ته به مو صرف یو پیغام وي چې سیکیورټي خپل تاسو سیکیورټي ته توجه ورکوي. تاسو دا وګورئ چې دا کوم طرف نه آیا مو ادارې ویلې دوره کمزوري چې مو ته دا پته نشته چې مو باندې څوک حمله کوي، په دې شي باندې ترجیح ورکوي. او کوم مین شی ده هغه دا ده چې دا کوم تاسو دا سوچ کوئ چې مو ته بهر نه ډالرې ملاوي، بهر نه تا ته کڅوړه ډالرې ملاوم شي هغې نه ډبل نقصان درته کیږي، نو هغې شي باندې بالکل توجه مه ورکوئ، تاسو خپل گورننس کوئ. او عوام ته څه میسیج ورکوي چې دا حکومت سره دې سم مرسته وکړي چې دغه حالات په کنټرول شي؟ عوام ته به ما دا میسیج وي چې حکومت سره مرسته خو آلریډي عوام کوي لګیا ده، ځکه عوام کوم دې وخت کوم قسم مهنګۍ ده، کوم قسم ظلمونه شروع دي، هغې کې که عوام غلې ده نو تاسو همداسې واچوي چې هغو حکومت سره مرسته کړې ده. عوام نه مې دا خواست ده چې کله پورې بچی جاړي نه هغې ته شودې مور نه ورکوي، چې کله پورې به ته خپل حق دپاره آواز نه وچتی نو تا ته به خپل حق نه ملوېږي، بل سړی به درته خپل حق نه راخلي، صرف او صرف ته به آواز کوي بیا به تا ته خپل حق ملوېږي، که آواز دې ونه کړو بس بیا به همداسې پرتی وو. ډیره مننه، ډیره شکریا. جی که درمنو کتونکو تاسو د سلمان شنواری صاحب له خبرې واورېدلې. دا ویډیو تاسو مخکې کسانو سره هم شیر کړئ چې